ایران د اسلامي امارت شارژدافیر احضار کړی. د نوموړي احضارېدو ته د ولسي خلکو او د اسلامي امارت د پلویانو غبرګونونه. درنو لیدونکو ستړي مشئ. ځینو افغانانو په ټولنیزو رسنیو کې د اسلامي امارت استازي فضل محمد حقانی د کړنې ملاتړ کړی او دای د ملي سرودونو په اړه د اسلامي امارت د اوږدمهالې تګلارې برخه ګڼلې ده. هغوی ټینګار کړی چې د موسیقۍ او سرود په اړه د اسلامي اصولو پر بنسټ دریځ درلودل د هر هیواد په رسمي تعاملاتو کې منل پکار دي. د ولسي وګړو په وینا په نړیوالو غونډو کې د اسلامي ارزښتونو منل باید لومړیتوب وي، خو دوی د ایران له وګړو سره د دوه اړخیز درناوي پر اهمیت هم ټینګار کړی دی. ځینو دینی او سیاسي څیرو د اسلامي امارت د استازي د دې کار ملاتړ کړی او ویلي دي چې د اسلامي اصولو د پلي کېدو لپاره هر ډول ډیپلوماټیک تعاملات باید د شریعت په رڼا کې ترسره شي. هغوی پر دې باور دي چې د اسلامي امارت د استازي دغه کړنه د اسلامي واکمنۍ له عقیدو سره سمه ده او باید د نورو هیوادونو لخوا درک شي. د اسلامي امارت ځینو پلویانو د ایران غبرګون ته په نرمه ژبه اشاره کړې او ټینګار کړی چې د شریعت اصولو ته باید پام وشي. په تهران کې په یوې نړیوالې غونډه کې د ایران ملي سرود ته د نه درېدو له وجې د ایران د بهرنیو چارو وزارت د اسلامي امارت شارژدافیر فضل محمد حقانی د ځواب ویلو لپاره احضار کړی. ایران د اسلامي امارت د استازي دغه کار سپکاوی یو نه پیژندل شوی او غیر ډیپلوماټیک اقدام بللی دی. د سپاه پاسداران اړوند پارس خبري رسنۍ خبر ورکړی چې د ایران د بهرنیو چارو وزارت د جمعې ورځې پر سهار نوموړی د ځواب ویلو لپاره احضار کړی دی. د افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر ځانګړي استازي او د اسلامي امارت کلک ملاتړي حسن قومي کاظمي د اسلامي امارت د استازي دغه اقدام غندلی او ویلي دي د شریعت پر بنسټ د موسیقۍ غږولو په بهانه د ډیپلوماټیکو اصولو نه منل کومه معنا او دلیل نه لري. تر احضار وروسته فضل محمد حقانی د ایران له وګړو بخښنه وغوښته او په یوې ویډیو کې یې د ایران ملي سرود ته نه درېدل د خپل عرف پر بنسټ وبلل. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.